خبر دا عزیزانو چې دا شار زما اوستا شار دا دغلو شار دی. دغلو شار دا معنا چې دوی ورځې مخکې مالره یو دوه درې زمواره کسان رالو د بازارو د روډو د تړو نه. یوه راته ویل مولوی صاحب ما تقریبا یو دیر سلویش کسان در پیدا کړی دی هغه ټوکن دپاره. ما ویل کوم ټوکن؟ ویل ولې په بازار کې موږ واورېدل هلته یو ځای راتېرېدلو یو خلک ولاړ و. ویل یې ستا بیان هم و چې د مسجد کار بیخي ډیر سو زما تر وس ووتئ روپۍ ډیرې پکې راځي زاړه بیانونه دي نو که نور څه نسئ کولی دغه ټوکنان پراته دي په درې درې زر روپۍ یو ټوکن دی وروره که یو ټرک خښتې نسئ راکولی ریګ نسئ راکولی سیمټ نسئ راکولی دغه یو ټوکن واخلئ بس الله رب العزت بیې پوره کړي. ما ویل یاره زه خو نه یم په خبر دا څنګه مسله ده. ویل څنګه نه یې خبر مولوی صاحب په ښار کې دا خو بیخي ډېره غټه سلسله روانه ده مال زه نه یم په خبر د هغه لوی عظیم رب په احسان لکه تاسو چې زما په مسجد نه یاست خبر دا څنګه جوړ سو والله العظیم که زه هم په پوهېږم چې دا څنګه جوړېږي والله که په پوهېږم د هغه لوی عظیم رب احسان دی راباندې پرده ده. نو بیا اوس څه چم کول پکار دي؟ ول ما یو دیر څلوېښت کسان پیدا کړي دي نو دا درې درې زره ټوکن چې دی هغه زه کولی شم. ما ویل یاره دا خو نه کوو نه مې دا کړي دي دا ولې ورځ څنګه دا سلسله نه ده کړې نو بیا نه دا د درو زرو روپۍ کار دی چې موږ یې پکوو. بیا بل ملګري ماښام راغلی و ځای لره ویلی چې بازار کې خلک ګرځېدل علایده د نوراني مسجد پیډ ورسره و ستا بیان هم ستا نمبر هم ستا تصویر هم چې مسجد ډیر اوس په قرضداري کې روان دی مسجد اوس ډیر مطلب کار راباندې ډیر سلو د الله په خاطر یا څه رقم د غلو ښار دی یا څه رقم مسله سو دا چې چین جوړ سو دا زموږ وطن پر روی زمین که چا د غلا پروګرام جوړوي راځي د پاکستان لره د علي په ستریا ټول غله سره څرمسوي دی. پرون دی یو ملا رالی د خدای بیچاره ول مولوی صاحب بچان می بوتلو خپل رکشه درلوده چې اوس ختمونه کوي اسخاتونه کوي پلانې یو پلانې کوي وروره دغه خپل یو رکشه په دوا او درې ولا کوم رانیولې ولا دا می چلوله ولاړم ډاکټر لره بچی مچیم بیمار ولا هغه می ډاکټر څخه چرواتم رکشه نه ول اوس حریا هي خسته یم وکم څه ان تاسو اندازه ولګوي دا شار داسې د غلو زو د مسجد په نامه هم نه پریږدي د یو غریب د یو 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 بے بس سړی رکشا هم نه در پریږدي بیا په دې شار کې دومره ظلم روان دی عزیزانو والله کې موږ تصور کولی سو دغه نگران حکومت چې راغلی دی تر دې نو بیا ناسی حکومت زما په خیال سره زموږ پر دې وطن نو راغلی هغه ټول شپه پرون ټوله ورځ په اسلام آباد کې د بلوڅانو ښځې دورې وځغلوه دورې وځغلوه په بسانو کې په زور کښېنوه یاره هلته خو تی موږ ته راښول چې تاسو د ښځو حقوق تر پښو لاندې کړی دي نن دا ښځې نه دي هلته د چمن خلک در په در کړل الله اکبر بس پر سپین سترګې پیښ مسي دا سپین سترګې سړی نه دا ډېر دا د هیچا زوی نه یي نه ستا په ژړا باندې نه ستا په پریاد باندې نه ستا په غم باندې هیڅ یو شی به دی خالص خپل ټارګټ لري دی خالص خپله ګټه لري دی واقعي ګټې ته ګوري نور زما او ستا د کورو نړېدو ته نه ګوري دا څه رقم شار سو دا کومه مسله شوله دا مسله کوم ځای ته ورسېده دا چا ورسوله دې ځای ته الله رب العزت دا بد امني دا بې اتفاقي دا نارې دا بغاوت دا چیغي دا کوکی دا دی الله زموږ د وطن څخه ورکی کی زموږ وطن دی الله پر موږ نه درې الله مو ډیر راضی یو په دې وطن الله موږ فخر کوو په دې وطن باندې زموږ ګور ته وایم زوم د بل تر شایستی مور دا خپل پرنګ تور مور ډیر شفان کوي د بل تر کشمیر می د بل تر هغه اعلی اعلی وطنو مې د خپل سپیره وطن ډیر خوښ دی الله دې راڅ عقل نه نو اوس تاسو اندازه ولګوئ د مسجد په نامه باندې خلک علایده پروګرامونه کوي علایده وچ ورسي بیا خبري ورسره وکي هغه اول سر کې چا زموږ په نامه خپل خورا بیانونه بیا موږ ورته وویل چې دا بیا بدماشي شروع کړل یا نو تا څنګه زما
ایډیرا بند کتا څنګه زما ایډیرا بلاک کدا سی هغه ساز ظالم خورس غلا وک په خپل نامه کې وک اوس په جهان وای مولوی صاحب وسې دغه سلسله شروع کړل یا دا سلسله مې نه ده شروع کړې پر ما هغه رب هغه عظیم رب خالص پر ما باندې مهربانه سوی دی چې زما هر لار الله رب العزت را خلاصه کړې ده یو وخت دغه کاسې کلا خو نږدې ده جمیل منځ وسنو یو سړی ناستو د چندې دپاره چنده یې ټولوله هغه پیټ چې کوم ورته پروت و پیټ هغه چې ما وکتې هغه د کاسي کلا د مدرسې و د کاسي کلا چې خپل ترتیل القرآن په نامه باندې مدرسه ده دا هغه پیټ پروت دی چنده ټولی ورته په دا نه دی خبر چې زه چیرې ناست یم غل که غلا کوي نو څه هوښیار خو یې وکې یواره غلا کوي بیا پیټ استعمالوي او بیا یې په هغه ځای کې استعمالوي چې چیرې دا مدرسه ده یا رزق والله ډېر حیران یم چې الله به ګر سره زموږ سره څه کوي الله به ګر سره زموږ سره څه کوي بیا زموږ د مسجد کار الحمدلله بیا الحمدلله بیا الحمدلله هغه دي تقریبا دا په دا هفته کې به هغه تقریبا پنځم چت یې بولې منځل یې بولې هر څه چې یې بولې هغه به لویږي جنوري دا یخ را باندې رالی ټیکهدار ویلی چې مستریان چې دي هغه کار نشي کولی یخ ډېر نو یو میاشت یوه نیمه کار بندوو مال بالکل پر دواړو سترګو نو موږ خو قرار ناست یو دا غریبان دا به په یخ کې څنګه کارونه کوي نو بیا هغه زموږ کار چې دی هغه چت واچوو لوړی پلستران شروع دی ښه دب کې کار شروع دی یو مندو خیر الله په عظیم فضل را باندې مهربانه کړی دی چې دېرش تېر څلوېښت څلوېښت کسان یې اخته یې کار کوي او زه په خبر هم نه یم دومره د الله احسان دی الله چې کله مهربانه سي خالي ورته ګوري څنګه لارې درته خلاصوي او چې کله الله ناراضه سي بیا ورته ګوري څنګه خلاصې لارې درته بندوي الله دې نه راڅخه ناراضه کیږي الله دې راڅخه راضي سي نو د مسجد کار چې دی هغه روان دی الحمدلله ډېر الحمدلله منم څه خرچه به خامخا څلور هم راځي تقریبا که درته ووایم دوه او درې کروڑ روپۍ خرچه نور هم راځي خو کار روان دی کار بندیږي نه نه زه خپل سړی لرم چې هغه چنده ټولی نه موږ خپل خلق استولی دي نه موږ ټوکن لرو نه موږ دا سلسله لرو نه موږ یو ځای پیټیانې ایښي دي نه مې چاته ویلي دي نه مې په مسجدانو کې اعلانونه کړي دي یوازې موږ چې کوم پیج دی په هغه کې کاغه وختي کې موږ خبره سوې ولا بیا مې کړې هم نه ده الحمدلله خو تاسو په دې خبر چې نه دي خبر هغه دي په دې خبر چې دا غله دي ورڅ خپل خور لره درې زره ورړه مور لره ورړه بابا لره ورړه عزیز و قریب لره ورړه د خپل مسجد مولوی صاحب طالب لره ورړه څه کار خو په وسی دلته د مسجد په نامه باندې دونه لوی اغلا او دومره به درک اغلا او دومره ښکار اغلا چې په یوه ښار کې ما تاسو سره وسیږو وای وای یو ملا بیان کوي چې بیان یې کوي نو دا ملا وایي وای داسې د پلانی امام سره اغرا نکل کړی دی اغه د پلانی سره نکل کړی دی دا دا خبره کړی ده دلته دا دواړه امامان راغلی دي اتفاقی خبره او په دا لمانځه کې شرکت کوي د جمعې لمانځه کوي د جمعې دا دوی دوه ملګرو سره وکتل ول دا خبره ما کله کړه حبل مو خندل چې ما تا خو نه خبر نو د لمانځه بعد رالو مولوی صاحب مولوی صاحب ته مولوی صاحب خبره تا وکړه تا ول دا سي امام پلانای پلانای مسله ډیر ورته زه مختصره کوم نو ز پلانای امام هم دی پلانای دی نه ما دا خبره کړې ده نه دا خبره کړې ده ولدو ته ویلې ول خالصتان خو احمد نه دی وروره نور احمد نسته بل امام احمد نسته چې خالد ته د دې دروغو د پاره داسې لار جوړه کړې ده چې کوم غریب ورته ناست یا هغه په خپله پریشانه چې و الله اوس ما جن خلاص کا قول خو نسم خلاص ولا یا الله ما خلاص کا نو مرجم د مسجد کار الحمدلله نه اعلان نه زما د جانب خدای که څوک راسي مسجد لره پنځه روپۍ یو لس روپۍ راوړي ګرد زموږ ملګري دي ملایان دي چوکیدار دي یا بل دي دا نه دي ورکې د دې څه علاوه چې کومې دي خو هغه زما سره رابطه کړې نورې چې دي هغه ورکې دي هر چا چې هر چا ته ورکړې دي الله دې د دې نیت قبول کړي د خو ورکړې به دا غ نیت ستا په نیت کې وزره شک نستا ستا روپۍ الله نه ردوي ستا روپۍ الله قبلوي خو مونږ ها چې چا کور ته ویوړلې هغه د کله د پیغمبر علی السلام مبارک دا ولادت ورځ خلګ لای دا ګرځي دا چرسیان پټګام ورسې چې زدا په پیغمبر علی السلام مبارک څخه خیرات کوتی څه په پیغمبر علی السلام څخه خیرات کوي
بیا نو ګرځي خیراتونه بیا د شاه عبد القادر جیلانی په نامه نو چې د پیغمبر علی السلام نامه و نه شرمول د شاه عبد القادر جیلانی رحمه الله نامه و نه شرمول نو زما د نور عین مسجد نه ولا کوشر صحیح سلو خبر سو خیر